السلام علیکم. یو انسان قابل کیږي څنګه؟ دا ذهن تیزی کی څنګه؟ دا په تیزی باندې زده کړه څنګه کولی شي؟ علم څنګه سیوا کیږي؟ ګوره ما نه اکثر خلک تاسو کې چې سر مونږ غوسې زیات کو وګورو کتاب وګورو خو یو ورځ دوه بعد نه غسیس بیا واپس یری چې نور پسې ګورو دا شترانه واپس ير شوی. نو زما جواب هغه ته دی چې په دې باندې ته شکر وباسه چې تا نه سیز واپس ير کیږي. ځکه چې یو نارمل برین اکټ کوي داسې یو عام تازه برین نه صحتمند برین دماغ یادومه دا هم دقه شانته کې عمل کوي. که فرض کته یو څه زیات کې کنه او سبا پسې بل څه ګوري او داستانه واپس ير شوی نو په دې شکر وباسه ستا دماغ نارمل دماغ دی. که فرض کدا ستانه ير کېدل نه کنه بیا د دماغ اب نارمل دی. ته په خپل سوچو کې زده اسی او جست لوکیشن مثال در کومه ته په بازار کې روزانه حساب سره څومره ناشنا خلک کینی څومره ناشنا چهرې نه څومره ناشنا او بدل اوازونه اوري مرګري چې تاسو سره کمی کلیګز چې تاسو سره کمی په کوم ځای کې چې سبق په کوم ځای کې سکول یا په کوم ځای کې ډیوټي کې په کوم ځای کې کار کې په کوم ځای کې پاتې کې څومره خبرې تاوري. که فرض کدا ټول تاسو یاد پاتې کېدل ته منټل شوی وي ته ولې ونه شوی دا دومره ډیټا ستا په وګونو ستا په سترګو تاسو درننوځي ستا په 5 سنسز په 15 حس ارګنز باندې تاسو درننوځي روزانه حساب سره دا هو د دماغ د ختم کړو غرق او تبا کړی به ولې ونه کړی به. نو په دماغ کې په یو صحتمند دماغ کې الله تعالی د صلاحیت اچولې چې کم انفارمیشن کم اطلاعات از ضروری نه کنه هغه د ير کې غلري کې نو دا د یو صحتمند دماغ نه خدای چې تاسو سیجر کیږي. اوس به چې سر کم څه ضروری نه نو هغه درکول پکار دي کنه زه خو چې کتاب ګورم د دې لپاره ګورم چې دا شی ضروری دی دا راته یاد پاتې شي. نو دماغ ته پته نه لګي کنه چې ته کتاب ګوري دا ضروری دی کته یو سیز یا چا خبره دی اوري یا چاته دی او کتل هغه ضروری دی دا به ورته په یو طریقه باندې چې دا سیز ضروری دی نه دی بیا یاد پاتې کوي. اګه طریقه د تخیمه چې څنګه وته چې دا سیزونه ضروری دي دا یاد پاتې کړه باقي کې ير کې ير دي چې دا سیزونه دون ضروری نه دي. دا به تر څه کار کې چې خپل دماغ کې به د سیز واپس ریپیټ کې دقیقه ته خبره اوس راځي د ریویژن پوره د تا د ریویژن په ساينس وس پویم ښه زما اکثر دا خبره په مختلف کلاسز کې کتاب اوریدلې مې کې چې ریپیټیشن از د اونلی سولوشن ریپیټیشن دی. ته یو څه بار ریپیټ کې بار ګوري بار ریوایز کې نو ستاسو دماغ دا کنیکشن نه دی دا بار مخ ته راځي بار مخ ته راځي دماغ ته پته ولګي چې دا پکې کم کنیکشن جوړ شوی کنه دا اهم دی.